अल्हम्दुलिल्लाह दा इलाका दा हज़रत मुहतमिम बाबाजी साहब रहिमहुल्लाह प दुआगानो प बरकातु दुआनो बांधे रंग दा नो दा सुबहान अल्लाह वदा सिवाय چې ګوره بار خلکو ته په فیسبوک باندې دا خبره ثابته شي چې د شیرګل خلک والله چې رښتیا شیران دي ښه وایې سبحان الله حافظ عماد دی په یادو یاد کړلو قرآن محنت ور سره کړې بخشازیب سے پخشان محنت ور سره کړې بخشازیب سے پخشان یا حافظ عماد دی په یادو یاد کړلو قرآن محنت ور سره کړې بخشازیب سے پخشان محنت ور سر کرے بخشازیب سے پخشان مولانا بخشازیب صاحب قاری دے ہم علم دے مولانا بخشازیب صاحب قاری دے ہم علم دے پسری لاس دے پروت دا محتمم سے بابا جانا پسری لاس دے پروت دا محتمم سے بابا جانا محنت ور سر کڑے بخشازیب سے پخشانا حافظ عماد دی پا یادو یاد کڑلو قرآن یا قاری ثنا اللہ صاحب محنت راوڑا رنگونا قاری ثنا اللہ صاحب محنت راوڑا رنگونا قاری دے ہم استاد مرگرے قدر دان قاری دے ہم استاد ملگرے قدر دان محنت ور سر کرے بخشازیب سے پخشان حافظ عماد دی پا یادو یاد کرلو قرآن حافظ عماد دی پا یادو یاد کرلو قرآن اے داوان محنتنا دہا جی صاحب زادہ دی داوان محنتنا دا جناب صاحب زادہ دی دا قدر ورد زکاة دا دیوان خاندانا دا قدر ورد زکاة دا دیوان خاندانا محنت ور سر کرے بخشازیب سے پخشانا اے حافظ عماد علی پا یادو یاد کرلو قرآن اے خانزاد بابا جسے خوشحالی دی مبارک شاہ خانزاد بابا جسے خوشحالی دی مبارک شاہ خانزاد بابا جی سے خوشحالی دی مبارک شاہ ننستا پکور وریگی در رحمت عظیم بارانا نوائے سبحان اللہ غلی شو وائے سبحان اللہ ننستا پکور وریگی در رحمت عظیم بارانا حافظ عماد دی پا یادو یاد کرلو قرآن محنت ور سر کرے بخشازیب سے پخشانا